درنو پښتنو په دې حالاتو باندې لږ سوچ کول پکار دي. په دې ملک کې دومره مهنګایي ده، دومره زیات تکلیف دی عوامو ته، خو د دې باوجود موږ صرف په یو بل باندې تنقید کوو، د اصلاح کوشش هم ونه کوو. راځئ لږ کمپیریزن کوو، لږ ګورو دې خبرې ته چې د وړو بحران چاته دی، ما او تا ته دی، خو د مولانا پل رحمان دوی ته دی، خو د میا محمد نواز شریف دوی ته دی، خو د عمران خان دوی ته دی، خو د هغو خاندانونو ته دی. خو دلته موږ صرف دې ته ناست یو چې د یو بل خلاف خبره وکړو، په یو بل باندې د الزامات ولګو. دا ملک ما او تا نه دی تباه کړی، دا ملک ما او تا دې حالاتو ته دی رسولی، دا دغه سیاسي خلکو رسولی دی. خو په دې کې کم یو د تکلیف یو اوس موږ به دا سوچ کړی وی چې د دې ګناه پکې نه ده. خو د عمران خان دوی هم په مزو کې دی، خاندان یې هم په مزو کې دی، د نواز شریف دوی هم په لندن کې دی، خاندان یې هم په مزو کې دی، د مولانا پل رحمان دوی هم په مزو کې دی، خاندان یې هم په مزو کې دی، دغه رنګې د اسف علي زرداري هم. دا مسله ما او تا ته ده، خو ما او تا هغه د سیاسي شعور نه ما او تا بل څه شروع کړو. موږ دې ته وایو چې زه راپاڅېږم په نواز شریف پسې خبرې وکړم، ته په عمران خان پسې خبرې وکړي، بل په فل رحمان پسې خبرې وکړي، او دا بوج په دې یو بل باندې ورړو. نه نه، دا بوج په دغه ټولو باندې دی، دا الزام په دې ټولو سیاسي خلکو باندې دی، دا الزام په هغه ټولو خلکو دی چې کم واکداران دي. ما او تا خو ووټ ورکړی دی، په خپله علاقه کې افراطي یو، مهنګایي نه ده راوستې، ځکه چې مهنګایي ما او تا له تکلیف راکوي، د دغو مشرانو بچو له، د دغه خاندانونو له نه ورکوي. موږ له په دې ټایم کې داسې یو سیاسي او یو پازیټیو سوچ کول پکار و چې موږ اړو سره نواز شریف، عمران خان، فل رحمان اړو سره موږ د دې حمایت نه کولی، بلکې هر یو په دې باندې تنقید کولی چې دا ملک ستاسو د لاسه تباه شو. هر یو سیاسي کس د خپلې پارټۍ په مشر باندې تنقید کولی چې دې د وجې دا حالات راغلل. تاسو خپل منځ کې بچي هم ستاسو وږي دي، تکلیف هم ستاسو بچو ته دی، اوړه هم تاسو ته نه میلاویږي، بجلي هم تاسو ته نشته دی، ګیس هم تاسو ته نشته دی، او بیا هم ته لګې الزامونه لګې. لږ خو د ځان سره لږ سوچ وکړه، د سیاسي شعور دا نه دی چې تا دومره په سترګو باندې پټ کړي، ستا په سترګو باندې دومره پټۍ واړوي چې ته د حق او د باطل خبره نشي کولی، تا دومره مجبوره کړي چې ته اړو سره د خپل لیډر اګینسټ تللی نشي. دا ګورې نه نظریه ده، دا نه شعور دی، دا صرف غلامي ده، او په ذهنونو کې غلامي ده. دا غلامي ختمول پکار دي. هر یو سیاسي کس لا، کو هغه د تحریک انصاف سره تعلق ساتي، کو هغه د مسلم لیگ سره تعلق ساتي، چې هغه په خپل پارټۍ کې وګوره زما په کې بي کې کې صوبایي حکومت د تحریک انصاف دی، په مرکز کې مسلم لیگ، مولانا فل رحمان، جماعت علماء اسلام او پیپل پارټي ناسته ده. تپوس وکړئ چې کوم د صوبې کسان دي هغوی د صوبې نه تپوس وکړي، د هغو خلاف د احتجاج وکړي چې ولې ما ته خپل حق نه میلاویږي. د مرکز والا د لاړ شي مرکز ته دې کښېني، د هغو نه یې تپوس وکړي چې ولې ما ته حق نه میلاویږي. تاسو د یو بل خلاف راوچتېږئ، هغوی په مزو کې ناست دي، او جماعت علماء والا مسلم لیگ د پی ټي آی خلاف احتجاج کوي، او پی ټي آی د مسلم لیگ خلاف احتجاج کوي. د دې څه پیدا شته؟ خو تاسو ځان ته سیاسي خلک وایئ او دا هم سوچ چې په موږ کې سیاسي شعور راپکې دی، موږ خره نه یو یا موږ سترګې نه پټوو. نو هر یو کس چې کوم د بغیر د مفادو کس وي، یو خو هغه کس چې د هغه مفاد وي، د هغه دا سوچ چې را روان الیکشن ته به ودرېږم، ټیکټ مسله به مې راځي، دا به مې راځي، دغه خلک پرېږدوئ. د کوم سیاسي ورکر دی، سیاسي شعور به کې دی، د خپل پارټۍ خلاف وکړي په دې وخت کې، د خپل پارټۍ د سوچ خلاف راپاڅېږي چې تا ولې دا مسله جوړه کړه. ګوره حکومتونه دواړه موجود دي، تحریک انصاف حکومت په صوبه کې به کې دی، د صوبې خپله خود مختاري ده، د صوبې خپل واک اختیار دی. په دغه واک اختیار کې د تپوس وکړه چې دا واک اختیار ستا سره دی، دا ماله ولې نه راکړې. دغه رنګې د مرکز سره خپل اختیارات سره دي، د مرکز پارټۍ نه راپاڅېږي، د خپل مرکز نه یې تپوس وکړي چې ستا سره دا اختیار د سره دی، بجلي د سره ده، دا د سهولیت د سره دي، ماله ولې نه راکړي. نو بیا به عوامو ته پته ولګي چې واقعي دا سیاسي خلک دی، په دې کې سیاسي شعور پکې دی، په دې کې سیاسي آګاهي پکې ده. خو چېرته دا نه وي نو ټول مفاد پرست دی. هر یو کس موقع ته پروت دی، د موقع مناسب کار کوي، د قوم، د ولس، د علاقې درد تکلیف د سره نشته دی. صرف په دې نیت باندې ژوند کوي چې ما ته ټیکټ میلاو شي، مالا ام پی اے سیټ راکړي، مالا ایم این اے سیټ راکړي، مالا جماعت علماء راکړي، مالا جماعت اسلامي راکړي، مالا مسلم لیگ راکړي، مالا نیشنل راکړي، او مالا تحریک انصاف راکړي. د قوم سوچ د چا سره نشته، د علاقې سوچ د چا سره نشته، د
د مهنګایي سوچ د چا سره نشته دی. دا ټول زمونږ هر څه زمونږ علاقایي سیاست او مرکزي سیاست او صوبایي سیاست زمونږ دا هر څه تباه کړو. نو قوم لږ سوچ وکړي. سیاسي نوجوانانو ته دا پیغام دی لږ سوچ وکړي. د سیاسي شعور نه مطلب دا نه دی چې ته صرف تنقید کوو شاید د بیته ګوره مت حقیقت څه دی. اول په حقیقت باندې ځان پوهې کوئ بیا مطالبه کوئ. سیاسي شعور هغه ته ویل کېږي چې ته په خپله پارټۍ کې په خپله نظریه کې په خپل سوچ کې ته خپل سوچ رهنمایي وکړي. سیاسي شعور دا نه چې ته د پی ټي آی والا راپاڅېږه په مسلم لیګ پسې خبرې کوه او د مسلم لیګ والا راپاڅېږه پی ټي آی پسې خبره کوه. بهترین سیاست هغه دی چې په خپل سوچ او په خپله نظریه کې راپاڅېږي او د خپلې خبرې دغه حمایت وکړي چې دا مسله یا دا مسله ماته نه زما پارټي زما منشور کې دا مسله شته مال زما پارټي ولې نه راکوي مال زما ګوند ولې نه راکوي. دغه ته سیاست ویل کېږي دغه ته سیاسي شعور ویل کېږي. دا نور ته کوم اوس هم شروع کړی دی ورې دا بد اخلاقي ده بد کرداري ده. دا ستا سیاست نه میچور کېږي ستا سیاست د دې نه مضبوطېږي بلکې ته پکې یو کمزوری سیاستدان ښکاري یو کمزوری انسان پکې ښکاري یو مایوسه انسان پکې ښکاري یو هغه انسان پکې ښکاري چې ستا په لاس کې ورسره څه شته دی نو صرف په دې معاشره باندې بوج تکلیف او مصیبت. والسلام.